د وروسوال کړی دی چې د روجی په حالت کې لامبل په سین کې غوپې وهل یا دیسې اوبو ته ودرېده یا سر انزل د دې څه حکم دی؟ الجواب دا ټول جایز دی. لامبل که په سین کې لامبې که په واشروم کې لامبې او که هر ځای کې لامبې او که په سر وباچې هېڅ خبره نه ده او نه د دې په کراهت باندې څه دلیل شته او نه په تحریم باندې څه دلیل شته. بعض علماو دا ویلي دي چې جی دا غوپې وهل په اوبو کې او دا جی مکروه دی ولې وي کېدی شي خولې ته اوبه لاړې شي خو داسې مضبوطې خبرې نه دي. نو که څوک لامبې په روژه کې لامبلی شي که هغه دی باتروم کې یا واشروم کې لامبې فوارې ته ودرېږي که په بالټي باندې اوبه راړې یا که دی سین ته دانګي او که هر ځای کې لامبې ځانله هېڅ خبره نه ده او لازم به احتیاط کوي چې خولې ته اوبه لاړې نه شي نو دا خو به احتیاط کوي هغه او دا کار جایز دی والله اعلم.